ہوائی فائرنگ مکمل بند. السلام علیکم گران کتن کو زو ہومیوپیتھک ڈاکٹر ڈاکٹر حیدر علی مومن روجا رالا روجا د خیر سره لاړل او اس دا دعا هم د الله نه کو چې الله تعالی دې بار بار د روجا د ډیرو خوشاله سره مونږ باندې راوستلې کی اختر راغلل د خوشاله اختر راغلل. یوازې زما استاد په دغه اختر باندې حق نه دی جی دغه اختر د خوشاله لپاره ټول خلک په انتظار دي. زمونږ یو معمولی غلطي چې ته هوائی فائرنګ ویل کیږي د دغه معمولی غلطۍ په وجه باندې یو بے گناہ د ټول عمر د پاره معذور جوړولی شي, یو بے گناہ د ټول عمر د پاره د ژوند د ښکلا نه وستلی شي. هغه کور چې هغه کې هم د خوشحالو په انتظار څوک ناستی هغه کور ته ماتم تللی شي, هغه کور ته خفګانونه تللی شي, هغه کور چې د اختر د خوشحالو په انتظار دی ستاسو د یو معمولی غلطۍ په وجه باندې هغه کور کې خفګان جوړېدلی شي, جړاګانې جوړېدلی شي. لہذا زما ټول ته خواست دارې چې د هوائی فائرنګ نه اجتناب وکړي او چې څومره د سوشل میډیا د لارې دا کوم ملګري زموږ دغه ویډیو ګوري ماشاءالله دغه ډېر ښه فین فالوورز دي هغه ته زما دا خواست چې تاسو هم کوشش دا وکړي چې یو شارټ ویډیو د 10-20 سیکنډو پورې جوړ کړئ او هغه ویډیو تاسو په خپل اکاؤنٹ باندې ورکړئ. ولې چې دا تاسو کوم خلکو فالو کړی دغه خلک ستاسو مینان دي, مې بي ستاسو په خبر باندې عمل وکړي. او دا ځل خصوصي د 2023 کال دغه وړوکی اختر مونږ د هوائی فائرنګ نه مکمل پاک کو, هوائی فائرنګ بالکل نکو, د چا په کور کې ماتم مونږ جوړ نکو. نو کوشش وکړئ چې د هوائی فائرنګ نه مکمل بایکاټ وکړئ, یعنی سے نو ٹو ایریل فائرنگ.